حركات حركة الصف حركات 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 مجاهدين لله لله بسليك سانتسي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خدای دې دې سنې سنا بوت کې حالت ګوره ده په پاک مخونه یو له خدایم در بدرکه الله هم دغه ذلیل لره سلام ده ذلیل دې له کډرمون چې دې مراته دا د نړیوال هوایي ډګر کې هغه خارجان دي چې د دې موږ امنیت ورکړي چې د په مسمومه توګه ل رپورت نه وځي نو دا د 200 خارجان دي خارجان دي ټول خارجان دي ټول خارجان دي مکمل ټول خارجان دي ټول یو داخلي نس کې دي کې دا په پینیان حکومت ټول خارجان دي زین پاله خدایم در بدر کړل کا دا د کابل نړیوال هوایي ډګر ته چې کوم فرجان کې میشته اوس هغه ته اجازه ورکړل شوه چې د مسمومه توګه له ایرپورټ څخه ووځي.